که هر څو یې د ښایست د مخه سره ځي، نه مې پښې ځي د دې ښاره نه مې زړه ځي. د دې نورو خلکو خپله خپله خوښه، خو د یو سړي ته سوال وکړئ چې نه ځي. سلامونه خوږو ستړي مشي، امیر بېقرار یم او دا وخت مردان کوترپان علاقې ته راغلی یم د انور یوسفزي صاحب خواله. نو غوښتل مې چې ستاسو دپاره د څه شعرونه ریکارډ کړم، راسره اوسئ. خلک وایي د زړه کلی د ودان دی، خلک وایي د زړه کلی د ودان دی، جون زما د حسرتونو قبرستان دی. داسې څوک دی چې د غم د سره والي، داسې څوک دی چې د غم د سره واخلي. دلته هر سړی ملګری د خپل ځان دی. بل شعر دی چې هر یو څیز دلته د اور په بیه کېږي، هر یو څیز دلته د اور په بیه کېږي. بس یو مرګ دی چې په دې خوره ارزان دی. دلته هر یو څیز د اور په بیه کېږي، بس یو مرګ دی چې په دې خوره ارزان دی. مال او سر چې بایللې پتا نه وي، مال او سر چې بایللې پتا نه وي. محبت لا نیمګړی د داستان دی. او مقتل چې جوړې زلفې مې جانان د مخه لرکې، جوړې زلفې مې جانان د مخه لرکې. ای انوره چې رڼا رڼا جهان دی. ډېر ښه دی انور صاحب. دې پسې یو غزل ارشاد چې ستا یادونه خوږه یاره د زړګي وباسم، چې ستا یادونه خوږه یاره د زړګي وباسم. لکه د کوره چې خواږه خواږه بچي وباسم. او نه مې څوک خپل کړه نه خوشحال شو، بس ستړی شومه. نه مې څوک خپل کړه نه خوشحال شو، بس ستړی شومه. د خپله ذاته نور د خلکو بندګي وباسم. ډېر ښه دی، دا بیا ووایه انور صاحب. نه مې څوک خپل کړه نه خوشحال شو، او بس ستړی شومه. د خپله ذاته نور د خلکو بندګي وباسم. بیا به آبادي کوڅې شاړې شي سخن به نه وي، بیا به آبادي کوڅې شاړې شي سخن به نه وي. ای لیونی که ستا د کلي لیوني وباسم. او چې ستا په سر راته څوک بد وایي خسته لاليه، چې ستا په سر راته څوک بد وایي خسته لاليه. زه خلک د محفل نه سمدستي وباسم. او مقتده چې هغه مین په شرنګهار انور اوس دلته نشته، هغه مین په شرنګهار انور اوس دلته نشته. ځکه د سپینو سپینو لیشو نه بنګړي وباسم. ډېره مننه، ډېره مننه امیر صاحب. الله دې خوشحاله لري او ستاسو برکت دی، ستاسو د کمرو برکت دی چې نن سبا په میډیا باندې د شاعران خلک پیژني. ډېر ښه شعر به وي، خو چې ستاسو کیمرا د هغې مخې ته نه راغلی. ګمنام شاعران ښه شاعري به کوي، خو دا ستاسو د کیمرو برکت دی چې نن سبا شاعران چې دي دا بالکل هر سړی پیژني. دا صرف ستاسو برکت دی. الله مو خوشحال لره، الله مو برکت سیوا کا. ډېره مننه، ډېره مهرباني. امین. ډېره مننه.